باندې زه تاسو ته د غوښې د قورمې د پخولو یوه طریقه وړاندې کوم. د غوښې قورمه عموما چې موږ پخوو په هغه پیاز او رومیان او دا شیان ورچوو، خو په دې نن قورمې کې چې زه پخوم دا یو ډول قورمه پخوم چې ما ولیدل عربان او د هند خلک په دې ډول څه پخوي. البته موږ هم پخوو، ولې نه، خو دا موږ پکې مستې ډېرې نه اچوو، همیشه قورمه کله افغانان پخوو، دا رومیان پکې اچوو سره بانجان او دا هم پکې روب اچوو. خو دا نننۍ قورمه د غوښې په کوم طریقې چې زه پخوم دې کې زه مستې ډېرې استعمالوم او علاوه د هغه نه بعضې مسالې هم. نو لیدونکو مسالې خوښې نه دي، خو زه غواړم چې دا یو ډول هندي قورمه پخه کړم. قورمه د غوښې موږ چې پخوو خو له کچالو هم ور واچوو، له دال نخود ور واچوو او له چلو سره هم ډېر زیات خوند کوي. عموما افغانان د غوښې قورمه له چلو سره وریجو سره خوري او دا یې هم له ډوډۍ ټکالې سره هم پسې خوري. نو دا قورمه چې زه نن پخوم، خدای دې وکړي چې تاسو دا کومه طریقه چې زه وړاندې کوم خوښ هم سي. نو راځئ وګورو چې څنګه راځي. دلته چې ما راخیستې دي تاسې وینئ غوښه مې سرخي غوښه د سخوندر راخیستې ده. البته خو دا قورمه د پسه د غوښې هم ډېره زیاته خوندوره راځي، چې داسې د هډوکی او پوښتۍ ولري ښه راځي. خو دا هم 1 کیلو ما غوښه راخیستې ده او دې نه علاوه چې ده دلته تاسې وینئ تازه دنیا ده او لږ څه هم مرچ. خو مې ویل چې زه لږ څه غواړم ترخه د هندوانو په رقم د قورمه جوړه کړم. او مسالې هم دلته تاسې وینئ دا هغه دی زنجفیل وچ پوډرې دي او دا هم کورکمن او زیره او ورسره هم وچه دانه. لیدونکو زنجفیل مې هم دلته راخیستې او هم مې دلته له وږي سره هم یو څه میده کړي. یوه خبرې ته فکر یې چې اندازه د دې خوراک داسې مخکې ما ویلي چې د بعضو خوراکو اندازې ډېرې مهمې دي، خصوصا د خوږو. خو په دا رقم کتغ کې د ما په نظر اندازه ډېره مهمه نه ده. مثلا هغه مرچ او هغه مساله یو څه تاسې خپل ذایقې ته او خپل انتخاب ګورئ څه ډول مساله یې استعمالوئ او په څومره اندازه یې ورکوئ. او دلته هم دا هم ورسره دارچیني بوټی ده او دا هم یو ډول پاڼې دي شنې او دا هم لونګ. او تعجب خدا ده چې موږ هر کله لاچي په چای او په خوړو کې استعمالوو، او په دې قورمې کې هم ما ورته راخیستې دي دلته 2 دانې لاچي. علاوه له دې نه هم دا هم توره زیره ده او دا هلته خو مې وطني زیره هم راخیستې او دا توره زیره او دا هم ورسره یو ډول مساله ده. او دا هم دلته پې لیکلي دي اورګانو په ناروژي او انګلیسي کې ورته وایي. او دا فکر کومه یو ډول غرنی هغه ده بوټی ده لکه نانا پودینه غرنی ده، ډېر زیات ښه بوی لري او دا هم بیا سر یې ورټوله. او پیاز مې هم مخکې مې وویل چې دا قورمه رومیان نه لري او پیاز شته پکې ډېر اچوم. پیاز مې هم پکې 3 دانې پیاز ما راخیستې دي. البته زه خپله په قورمو کې د سره پیاز طرفداره نه یم. کوشش کوئ چې په قورمې کې لا په شوروا کې سپین پیاز استعمال کړئ. خو له ما سره دا خو څه چې په یخچال کې هغه باید څه چې په کور کې هغه نه باید سره کار کړي. او مستې مې هم تقریبا 1 ګیلاس مستې رااخلم راجومې. که مستې لږ څه غوړې لا ډېرې زیاتې ښې راځي. د ما مستې ډېرې غوړې نه دي البته دا مستې، خو مستې هم 1 ګیلاس پورول ته پکار دي. نو اوس تاسې راسره اوسئ وګورئ. او غوړې رښتیا غوړې دا قورمه خو ما وویل چې داسې یو ډول خاصه لا د مېلمستیاوو کې که مېلمستیاوې کوي په دسترخوان باندې کېږدوئ یو شی څه غوړداړی ښه هم ښکارېږي. نو دا یو خاصه قورمه ده. دا یم داسې شیان البته خوړل یې خطرناکه دي. غوړې مې تر عادي کله چې کومې قورمې پخوم ډېر ور اچولي دي. دا قورمه غوړې هم ډېر ډېر غواړي. نو په ابتدا کې به زه اول په دې غوړو کې دا مسالې واچوم.
غوړو ور بل کړم. اوس به غوړو لاندې مې اور بل کړو. ابتدا کې به د مسالې ور واچوم. دا پاڼه، دا او دا لږ څه پکې واړو او دا تور زیره هم راچوم البته. غوړي سره ول یو څه همدومره پکې اړېدل د دې مسالو بس ته. اوس ورپسې غوښه ورکړم. مخکې له دې چې مالګه ورکومه، زه اول په ابتدا کې همیشه دیګي ته مې کورکمن ورکوم. ډېره هڅه کوم چې اول کورکمن ور واچوم چې رنګ یې بیا ښه پاتې کېږي په دیګي کې. غوښه سره کېدا ته لا نه ورکومه، صرف دا رنګ یې لږ په دې غوړو کې سره را واوړي. په دې وخت کې دا زنجفیل او ووژه، ادرک او ووژه پکې ورکوم. اوس څه ده مستې ورکومه، البته پوره نه، نیمایي ورکوم. مستې پکې وایشېدلې، خو زه دې ته نه ګورم چې دا غوښه بیا هم په سره کېدا راسي. دې نه مخکې زه ورته لومړی پیاز ورکوم. دا لږ څه بیا وروسته ورکوم او مالګه هم ورچومه او اوس یې سر پټومه او 15 دقیقې بعد بیا ګورمه. دا مساله چې ورچوم او په دې وخت کې دو کوچینی مرچم ورکوم. لږ اوس پرېږدمه چې لږ څه په غوړو راسي. 15 دقیقې خو مې سر وربند کړو که نه، اوس یې لږ پرېږدم چې په غوړو راسي. غوړو راغله. اوس به په دې وخت کې د کورکمن بیا ورچوم سره له دې تورې زیرې، له دې وطني زیرې او د وچه دانیا بیا وروسته ورچومه. مستې بیا ورچوم. په دې وخت کې اکې دا باقي مانده مستې هم چې ټوله ورچوم. پاتې پیاز هم پرې ور واچوم.
دڼیا مې پسې ور واچوله. اوس به نو اوبه پسې ور واچوم. اوبه نو نظر هغه غوښې پورې ده دوستانو، چې غوښه نازکه وي نو معلومه خبره ده اوبه کمې غواړي، او چې غوښه لږ څه نازکه نه وي اوبه ډېرې غواړي. خو زه دې ته تقریبا 2 ډک ګلاسه اوبه ما ور واچول، چې په دې چې زه په دې کې بخار کې هم نه پخوم. په دې کې بخار کې پخول هغه 1 ګلاس ویم تاسو. هغه نو د اوبو اندازه تاسو هغه ته ګورئ خپل شرایطو ته چې په څه ډول باید ور واچوو. دې ته ګورئ لیدونکو د دې زیرې دانه څنګه ښه پکې ښکارېږي که نه، توره زینه ده. اوس یې سر پټومه 20 دقیقې بعد کې، البته وریم 1 څه ټیټومه 20 دقیقې بعد یې بیا ګورمه چې غوښه یې څنګه ده. که د اوبو ضرورت یې کلکه اوبه به پسې ور واچومه او که نه صحیح ده. دومره وایم چې که په دې بخار کې پخوئ اوبه یې تر دې لږ څه کمې شاید ضرورت شي، په دې چې د بخار خو زر غوښه نرموي، او بل څه ده 10 دقیقو نه یې زیات بخار هم سخوندر نیم ساعت بعد مې وکتله، قورمه غوښه یې پخه ده او په غوړو هم راغله. په دې وخت کې چې ده وچه دڼیا یو څه ور او تازه دڼیا، او دا هم هغه یو ډول نانا چې ما تاسو ته ویل غرنۍ نانا ده، داسې ښکلی بوی ځي، ډېر زیات ښه بوی ځي. دا هم ور اچوم، دا ځکه په اخره کې ور اچوم چې بوی یې ښه پاتې شي. لږ څه یې پرېږدمه چې دا تازه دڼیا لږ څه پکې وایشي، پسلی دی نو بیا تر څو د ما وسیزمیږي د ډوډۍ مې تیار ده. دوستانو دا هم د نن ورځې پخلی چې ما وړاندې کړو، نو خدای دې وکړي چې تاسو ورسوي. نن سبا ډېر ښایسته د ګلانو وخت ده، نو زه هم چې چیرې ګل وینم عکسو سره اخلم، لا خپل عکسو سره اخلم، لا د خوراکو. نو دوستانو خدای دې وکړي چې د تاسو د ما د نن ورځې پخلی خوښ شوی، او په دې ډول سره کم خوښه یې حتما یې پخه کړئ. خوندور خواړه دی، د وریځو سره هم خوړل کېږي له ډوډۍ سره. او یوه خبره که د ما ومنئ، نه پوهېږم که در باندې ښه لګېږي په تاسو، البته مثبت خبره ده. تل په دسترخوان د ګلونو وخت دی چې ګلونه کېږدئ، البته له ونې یې مه شکوئ، داسې هغه طبیعي په خپله په چمن کې را شنه سوي لکه داسې ما راخیستې دي. البته دا مې نو له ونې را شکولي دي. داسې ګلان هم په دسترخوان کله تل ژړوي، ډېره زیات خوند کوي، دسترخوان هم پرې رنګین کېږي، ښایسته کېږي. زما خو خپله ډېر زیات خوښ ده، تل مې په هڅه کړې چې په دسترخوان زه ګلان کېږدم. نو دوستانو تر بله ویډیو مو په الله پاچا سپارم، روغ جوړ او سلامت اوسئ.